السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله جل جلاله په قران عظیم شان د اخیره سفاره په ونویم سورات کې د سورۃ القدر په نامه باندې په دې سورات کې الله جل جلاله د لیلۃ القدر یا د شب قدر بیان راکړي. الله جل جلاله و لیلۃ القدر خیر من الف شهر دغه شپه خیر د تر زرو میاشت او په دغه میاشت کې الله جل جلاله تنزل الملائکه والروح فيها فدغه شپه کې ملائکه رشو کیږي او جبرائیل علیه السلام علیه الصلاة والسلام رشو کیږي د الله په اذن سره د هر مقدر امر چې د آینده کال کې به کیږي هغه اوامر ټول ځای پر ځای کی او دا شپه د سلامتیا د تر وخته پورې چې هغه سار کیږي. خو الله جل جلاله وایي خیر د تر زرو میاشتو. زرو میاشت حساب چې درو اتیا کال او څلور میاشت کیږي. تفسیر القرطبی د دې سورات مطابق په شان نزول کې وای وای کان رجلا فی بنی اسرائیل وای رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وای چې په بنی اسرائیل کې یو سړی وو یو ښه عمل یې وکړي هر عمل چې الله ځین قبول کړي نو الله جل جلاله وحی وکول د زمانی نبی ته د زمانی نبی ته الله جل جلاله ول ورسه پلانکی ته وای ورته څه تمنا لري څه ارزو لري چې هغه ارزو ستاسو در پوره کړم. نو دغه نفر الله جل جلاله اوس خدا تمنا او ارزو ودرلیدله چې الله جل جلاله په لار کې زه جهاد په مال سره وکم او په خپلو اولادو سره وکم. نو فرزقه الله الف ولد الله جل جلاله زر اولادونه ورکړو. دغه سړي ته الله جل جلاله زر زامون ورکړو. نو د ده زامون چې راغټ سوله نو هغه زوی بې مجهز کوي ښه آس ښه توره ښه زغره او ها خپل ځوان زوی بی پر آس مندی سپور که جهاد تا بی وقف کهی هغه بولاری شهید بسو بیا بی دا بل میاش بل زوی وقف کهی ده ده با دورزی رو جوا ده شپیه با پر عبادت مندی ولار. نو زر زامون الله هر کرده و هغه پا هر میاش که یو یو زوی ده الله جل جلالو پلار که شهیده و نو چه زر زامونه شهیدان سو الله الله جل جلالو پلار که نو بیا دی پسی ولاړ یو زور یو یم هغه دی و چې خپل ځان قربان کړي د الله جل جلاله په دین کې. نو زر اولادونه هم د الله پر دین قربانې کړله او زر اولادونه هم مجهز کړل د جهاد لپاره. یو خو جهاد دی په زوی کوان دی بل تجهیز د زوی کول دی چې زوی ته د جهاد اسباب رو برابر کړي نه به جهاد په مال سره سو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مرک صحابه کرامو ته دا بیان وکړي صحابه کرامو یا رسول الله داسې څوک پوهیږي چې دومره مقام به پیدا کړي په دې امت کې داسې امتي به په موږ کې چې دا مقام به پیدا کړي. جبرائیل علیه الصلاة والسلام دا آیات راوړي. الله جل جلاله وایي ان انزلناه فی لیلة القدر په تحقیق سره دغه قرآن مې نازل کړی دی په شپه کې د لیلة القدر. یا رسول الله پیژنې شپه د لیلة القدر چا خبر کې په شپه د لیلة القدر؟ لیلة القدر خیر من الف شهر. الله راته وایي چې دغه یوه شپه بهتره ده تر هغه زرو شپو تر هغه زرو میاشتو چې په هغه زرو میاشتو کې د دغه سړي زامن قرباني سوي دي مال یې په جهاد کې وقف کړی دي او د خپل ځان وقف کړی دي. تفسیر القرطبي جلد شلم صفحه یو سلو دویش د سورۃ القدر په متعلق او د غرنګ د عبد الله بن عباس رضی الله عنه مبارک څخه روایت دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سمې واوریدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شب قدر شپه راسي الله جل جلاله جبرائیل علیه الصلاة والسلام ته امر وکړي هغه په یو ټولي کې د ملایکو راشواسي لیوای اخضر شین بیرغ ورسره یې نو دی دغه بیرغ پر سر د بیت الله شریف پر سر باندې جکې او جبرائیل علیه الصلاة والسلام ته هغه سل وزران الله جل جلاله ورکړي دي. هغه وزران دی نه سره غوړي بلکې په دغه شپه کې هغه وزران دی وغوړي. هغه وزران چې وغوړي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو وزر پر مشرق بل باندې بل وزر پر مغرب باندې دومره عظیم جسم او صورت الله جبرائیل علیه السلام تور کړی. نو جبرائیل علیه السلام سره چا کمی ټولی د ملایکو جمعواری ورسره یې جبرائیل علیه السلام هغه ملایکې واستوي ورته ووایي چې فیسلمون علی کل قائم و قاعد هغه څوک چې په دغه شپه کې په لمانځه ولاړ دی او که په ناسته عبادت کوي که لمونځ کوونکی دی او که ذکر د الله کوي پر هغه باندې سلامونه ووایست او ستړې مسې ورسره وکړي او د دوی پر دعاو باندې امین ووایست حتی آیات لعل فجر چې سهار سپیدې راپورته کیږي
نو فإذا طلع الفجر كم وقت چه ده سهار سپیده را پورته سي ينادي جبريل عليه الصلاة والسلام جبريل عليه الصلاة والسلام آوازو كي يا معشر الملائكة الرحيل الرحيل کوچ دی زول دی دنیا څخه بیا نه رشو کیج بیا به بل کال د ليله القدر په شپه باندې رشو کیج نو بیا یو ملائکه جبرائیل علی السلام ته وای یا جبرائیل ما صنع الله فی احوائج المؤمنین می امه محمد صلی الله علیه وسلم یا جبرائیل الہ سوک ولدی امه مرحومه سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم امه سره جبرائیل علی السلام بارک وای نظر الله الیهم فی هذه الليله الہ فنظر در رحمت الله وروکتل فعفا عنهم ألا عفو لروك ولا وغفر لهم ألا جل جلاله دي لر عفوك ولا ما سوى لسلور إنسانان وش هاغ بدبخت هاغت ألا عفو نذكري أو نيب نظر در رحمة ورتكتلي دي آغ شراب خورة أو دمور فلار أزاري أو هاغ سوك چه أسلا رحمينا كي أو هاغ سوك چه مسلمانان خما بانس كي آغ شيطانتون كي حديث ابن حبان فقبل صحيح كي ذكر كري دي أو دغارنگ إمام بيهقي ترغيب والترهيب جلد اول صفحه 255 او دغه رنګ د بهره راتون مبارک خرواتي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم من قام ليله القدر کچا د شب قدر شپه په عبادت باندې تیر ک او غفر له ما تقدم من ذنبه مخ کې ګنونه په ټول الله جل جلاله ور معاف ترغيب والترهيب جلد اول صفحه 255 او دغه رنګ د انس راتون خرواتي رسول الله صلی الله علیه وسلم دخل رمضان د روزي میاشراله دا یو عظیم میاشت په دې کې وش پسته چې هغه تر زور میاشت به تر ده که چا په غش پکې ګناه وکول حرم الخير كله پر ځا باندې ټول خیر حرام کوي ولا يحرم خيرها الا محروم د دې غش په ثواب چې د چا له لاس وځي هغه بنو به نصیب وي ترغيب الترهيب جلد اول صفحه 255 او تفسیر مزارع جلد سم د دې آیات په تفسیر کې وایي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د دې بخوانو امتو عمرونو د دې پخوانو امتو هغه چې هغه تعالی جل جلاله ډیر عمرونو ورکړي ولا او یا په بنی اسرائیل کې و سړی و هغه به د ورځې جهاد کاوه د شپې به د الله جل جلاله عبادت کاوه او الله جل جلاله زر میاشتې عمر ورکړي بیا په اخرنۍ میاشت کې شهید هم رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رب زما د امت عمر خو لږ دی از ما د امت عمرونو خلج دی یا رب از ما امت سر به ته څه وکې الله جل جلاله دغه آیت را نازل کړي چې دغه یوه شپه خیر د ترغه زورو میاشت چې د په جهاد کې تیره کړې وه دغه یوه شپه خیر د ترغه زورو اولادو چې د په جهاد کې قرباني کړې وله دغه یوه شپه خیر د ترغه زورو اولادو چې د په جهاد کې مجهز کړې وله او دغه رنګه امام غزالي رحمت الله علیه په مکاشفۃ القلوب باب نمبر 103 باب په فضیلة لیلۃ القدر هذا عبد الله بن عباس رضي الله عنه خرواتي رجل من بني اسرائيل بني اسرائيل كي وسړي تر واسطله تر په غاړه کله زر میاشتې جهاد وکي په عجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ډیر تعجب کوي وتمنى ذلك لامتي ولي عرب زما امت خو عمر عمر نه لري يا رب زما د امت عمر کم دي يا رب زما د امت عمر خو دې کم کړی دی یا رب فاعطاه الله تعالی ليلة القدر الله جل جلاله ليلة القدر شپه ورسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته ورک او د دو امت ته ورک او دغه رنګ د بیبی عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی چې دا وای رسول الله صلی الله علیه وسلم من احیا ليلة القدر کچا دغه شپه ورونه کله وصلا فيها ركعتين په دغه شپه کې دوه رکعت لمونځ وکي او مغفرت یې وغوښتې په دې شپه کې الله به دلره مغفرت وکي او الله به په خپل رحمت کې پټ کړي او مسح جبريل بجناحه جبرائيل عليه السلام په خپل وزر باندې مسح کړي او من مسح جبريل بجناحه دخل الجنه هغه څوک چې جبرائيل عليه السلام وزر باندې مسح کړي د جبرائيل په وزر مسح سي هغه څوک په جنت ته ننوځي امام غزالي رحمت الله عليه په مکاشفۃ القلوب جلد 3 صفحه 16 باب نمبر 103 هغه کې ذکر کړی او دغه رنګ مظهر جلد
لسم سبحان درې سو شپالس کې وای وای په دغه شپه کې ټول شان هغه پر سجدو ی الله ته والانوار فی کل مکان ساطعه په هر ځای کې انوار د الله جل جلاله رحمت هغه ځلیږي او واسم السلام وختام من الملائکه بعض انسانان د ملائکو سلامونه اوري د ملائکو سره خبرې وي خو دا وای بعض انسانانو پر تعلق لري بعض انسانانو څخه هغه مستر ویني ویني خو بعض انسانان ویني او دغه رنګ په نزت مجالس په یو سنو شپېته کې وای یو روایت راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جل جلاله و جبرائيل عليه الصلاة والسلام تو يا جبريل الطاهر يا ميكائيل الذاكر يا إسرافيل راكع يختار من الملائكة لا سيد ملائكة سخا ملائكة مختاركي لا سي زما دا بيتي او دا محمد صلى الله عليه وسلم بارك زارتون وكي انو دا جبرائيل هاري ملك سر اغا اويا زر ملك وي دير شواس وي اغا لدي سر تلور اغا بيراغ وي او يو بيراغ فر بيت الله شريف باند جك كي او یو په مدینه منوره کې جکه او یو په تور سینا باندې جکه نو د ټول اسمان ملایکی دا ژغ واوري حتی په جنتو کې حور العين هم आवाज واوري بیا هغه وای چې دا څنګه شپه ده چې ملایکی وزي و نن وزي کښه تکیږي د الله رحمت ظاهر سوی دی وویل چې وای دا هغه شپه ده چې الله جل جلاله هغه په دنیا کې حور تو وویل چې دا هغه شپه ده چې تاسو ته الله په دې شپه کې مړونه و خوندان معلومی او جنت ته وایي چې دا هغه شپه ده چې تاسو ته الله خوندان هغه مالکان معلوموي نو حجاب الله پورته کړي جنت هم خپل اهل ته وګوري او حورې هم خپل ځوانانو ته وګوري او خپلو خوندانو ته وګوري چې دا به ماته راځي. او دغه رنګه جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه مبارک هغه په دور المنصور جلد 15 د سورة القدر چې 9 سورة د قرآن عظیم شان دی یو دغه ذکر کوي چې انس راته نوم مبارک وایي الاعمال فی لیلة القدر والصدقة والصلاة وزكاة افضل من 1000 شهر. هر عبادت که زکات ورکړي په دغه شپه کې او که لمونځ وکړي که خیرات وکړي دا تر زرو میاشتو افضل او بهتره دی. او دغه رنګه دور منصور صفحه 515 د سورة القدر جلد 15 کې یو بیان کوي وي ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما 4 من بني اسرائيل بني اسرائيل سلور نفر ذكر كو چاغو اتيا قال لا لا جل جلاله عبادته كي لم يعصوه طرفه عين لا لا جل جلاله بيتعتي دمر اندازهم نه دکړل لکسترگی چا پټي ورونه باقي ايوب عليه الصلاه والسلام وزكريا عليه الصلاه والسلام اسقل بن عجوز عليه السلام يشع بن نون عليه السلام فعجب اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذلك صحابي كرام دير تعجب واصلي چا اتيا قال عبادات باغي كي الله هو غنانا فرماني ما كوا فاتاه جبريل عليه السلام رالي ورسول الله صلى الله عليه وسلم تقول يا محمد عجبت امتك من عبادتي هؤلاء نفر 80 سنه ستا امت دغه سلور نفرو اغه اتيا كلو عبادت اريان دي خو الله جل جلاله ستا امت ته خیر تر دغه ورکی ان انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من 1000 شهر. او دغه رنګ وای په دغه شپه کې هغه انسانان چې پر عبادت ولاړي ملائکه هغه سلامونه ور باندې وای السلام علیک یا مؤمن السلام علیک یا مؤمن السلام علیک یا مؤمن الله دې وای رحم در باندې وکي الله دې عفو درته وکي. او دغه رنګ د انس راته نوم بارک څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وهب لی امتی لیلۃ القدر رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته الله داسې شپه راکړه ولم یعطیها من کان قبلهم مخکې امتو ته الله جل جلاله دومره قدر نه دی ورکړی لکه دغه امت چې دومره عظیمه شپه ورکړه. او دغه رنګ د عمر راته نوم بارک څخه روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي من کان ملتمسا لیلۃ القدر که څوک غواړي چې شپې قدر ولټوي په هدایه کې فلیلتمسها في العشر الأواخرة وترى باغ آخر تاك تاك تي پيدا كي باغ آخر تاك تاك كي لشل ورئيستا دغو تاك تاك دي أغاو قرش بقدر دي پيدا كي. أو دغا رنگ رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك واي وإزا رأوة لم تاستا تاستا زاها غا دليلة القدر معلومات ارقن چي پا كم زاي باندي دي واغلا ماسق الله يارك للا دغا كي بمخير وي لكن التمسوها في العشر الأواخر د غلس شپو کې کوشش وکړي پیدا یک. او د غرنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وای په
په درویشتو په پنځویشتو په اوویشتو په نویشتو کې په دغو کې پسې ګورئ، من قامها ایمانا و احتسابا غفر له ما تقبد من ذنبه، که چا دا کې لمونځ و عبادت وکوي ایمانا و احتسابا هغه د عقیدایم دا و چې الله ثواب راکوي، الله جل جلاله به ما تقدم و ما تاخر مخکې ګناهونه به ټول الله ور معاف کړي. او د ابي سفيان رتنو څخه روایت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ليله القدر ليله 27 د اوشتم شپه ده، در المنصر جل 15 صفحه 559 د سورة القدر. خو باید دغه لس ورځې سړی په عبادت باندې تېره کړي، خو زموږ مذهب هم دا دی چې په اوشتم باندې شپه ده ليله القدر ده. او بعضې محترمین چې په پاکستان کې دي د سعودي سرني روژه، هغو ته شکر ولویږي چې دا څنګه محترمینو تاسو باندې الله جل جلاله بیخي زیات رحم کړی دی. هغه خلق چې د سعودي سرني روژه، د سعودي شپه هم ستاسو لپاره د ليلة القدر ده، چې هغه کوم ستاسو حساب یې هغه هم ستاسو ليلة القدر دی. او دغه رنګه د عبدالله بن عباس راته نه وایي، یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلی ویل اني شیخ کبیر، زه ډېر سپین ږیری یم، پر ما باندې دغه د شب قدر شپه ټولې لس نسم روڼولی، ته ما ته راوښه چې الله جل جلاله ګوندې ما ورسره برابر کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مره اوویشتم ور یاد کړي. او دغه رنګه د عبدالله بن مسعود ته نسخه روایت دی چې تاسې په اوویشتم کې پیدا کړي، په انها صبیحة یوم بدر، دغه د بدر ورځ وه، بدر هغه ورځ وه چې جون جولای وله د روژې مبارکې د اوویشتم ورځ وه، د جمعې مبارکې ورځ وه، صحابه کرام شهیدان شول. په دنیا کې په امتو کې خو د انبیاو شان دی، په امتو کې زما په هیڅ امت په هیڅ چا نه په عالم نه په یو بل چا باندې غبطه کیږي، یو بعد اهل بدرو باندې، په هغو شهداو باندې چې هم روژه مبارکه وه، هم د اوویشتم ورځ وه، هم جمعه مبارکه وه، هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په صف کې شهیدان شو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم یې جنازې کړي دي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک. او دغه رنګه بعضې علامې د ليلة القدر بیان شوي دي چې هغه په هغه ورځ باندې چې لمر راپورته شي هغه ډېر وړانګې نه لري، رڼا یې ډېره نه تیز. او دغه رنګه دغه شپه نه ډېره یخه وي نه ډېره ګرمه وي. او دغه رنګه په دغه شپه کې معتدله هوا وي، کله کله باران هم وسي، او کله وإنها لا يسمع فيها نياح الكلب، د سپي اواز سپو اوازونه نه کې اورېدل کېږي. بعضې علایم یې راوړل شوي دي، خو الله جل جلاله دې موږ د دغه ورځو او د دغه شپو د عظیم ثوابو څخه نه بې برخې کړي. خو محترمینو، د دې ورځې دومره فضایل دي چې زه یې وکړم هغه په ګنټه هم نه خلاصېږي. خو یو شی باید تاسو ډېر په سترګو کې غټ وبولئ، چې دغه یوه شپه الله جل جلاله په درو اتیا کلو او څلور میاشتې عبادت باندې رابدلوي. نو زموږ عمرونه دغو نه نه دي، که دغو نه عمرو ته ورسېږو بیا زموږ هغه لاس پښې کار نه کوي، ډېر ضعیف یو. او دا ټول د جناب محمد صلی الله علیه وسلم رولینه او پیرزوینه ده پر موږ باندې. نو باید موږ څونه د محمد صلی الله علیه وسلم مبارک شکریه ادا کړو، موږ څومره د ده تعظیم باید وکړو، څومره د ده سره مینه ډېره کړو، چې الله موږ ته په کال کې داسې شپه راکوي چې درو اتیا کال او څلور میاشتې یو څوک شپه ورځ پر سجده باندې پروت وي. پخواني امتونو خو دغه امتي باندې په ژوند کې یوه دغه شپه راسي، الله جل جلاله دومره مقام ورکوي. نو دا یو عظیم شکر غواړي چې د الله به عظیم شکر ادا کړو چې الحمدلله په افضل د امتو کې راپاسولي یو، د افضل د انبیه امتیان یې ګرځولي یو. الله په ورځ قیامت هم په دغه امت کې راپورته کړه. نو محترمینو، دغه شپه په عبادت تېره کړئ، هغه د اوویشتم مبارک ورځې شپه، او دغه نور لس ورځې چې تاک تاک تي درویشتم و پنځویشتم اوویشتم و نویشتم، په دغو تاک تاک عبادتونو وکړئ، ځکه په هر تاک تاک مکمل احادیث راغلي دي چې فضایل د هر تاک تاک شپې د ليلة القدر امکانات کې شته. الله جل جلاله دې زموږ څخه ټول عبادتونه قبول کړي، او الله دې مو د جناب محمد صلی الله علیه وسلم مبارک په هغه امتیانو کې حساب کړي. والسلام علیکم ورحمة